د سی جی ټین پښتو ټولنې هندارې د پروګرام درنو لیدونکو سلام. نن راغلی یم د کابل ښار د منډوي بازار ته، چیرته چې په لومړي ځل د هیواد په کچه تر ټولو لوی د وچې میوې لپاره مارکیټ جوړیږي او تقریبا 90 سلنه چارې یې بشپړې شوي دي او په نږدې راتلونکي کې به ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. دغه مارکیټ ګڼې اسانتیاوې لري او نږدې 200 دوکانونه لري. دغه راز د دغو دوکانو ترڅنګ یوه لویه نمایشګاه چې د هیواد له ګوټ ګوټ څخه به بزګران، بڼوال او نور هغه کسان چې د وچې میوې کاروبار کوي دلته راوړي او د نمایش لپاره به یې ږدي. دغه راز له دغه مارکیټ څخه به د نړۍ بېلابېلو هیوادونو ته وچې میوې هم صادریږي. تاسې هم تر پای شېبو پورې ملتیا وکړئ دا چې دغه مارکیټ نورې کومې اسانتیاوې لري. د دې مارکیټ له مسؤل او دغه راز د کابل ښاروالۍ له استازي سره به خبرې اترې ولرو. دا مارکیټ مشخص د وچې میوې لپاره جوړ شوی. په افغانستان کې د اولین مارکیټ ده چې هم نندارتون ده کې هم دوکانونه دي، هم دلته دایمي هغه کسبګرو دپاره چې دلته کال 12 میاشتې کار کوي مد نظر نیول شوي، او هم هغه فصلي کسبګر یا دوی ته مد نظر نیول شوی، هم نمایشګاه مد نظر نیول شوی. نو دا ځانګړتیاوې لري. انشاءالله زښت ډېر ګټه به ورسي. اول خو موږ په افغانستان کې تقریبا 15 لکه تر 6 لکه ټنه پورې حاصلات کلانه د وچې میوې لرو، اما متاسفانه چې موږ یو ستاندرد مارکیټ یا نمایشګاه یا داسې یو ځای په افغانستان په سطحه نه لرو. نو دې دپاره اکثره د موږ همسایه دولتونه چې دي د موږ د خپل جنس وړي او په خپل ځان په نوې دنیا ته صادروي. نو دا به د موږ په صادراتو کې ډېر زیات جګوالی راولي او په ضمن کې دا مارکیټ د کسبګرو او باغدارو دپاره او د داخلي تجار او د بهرني تجار ترمنځ یو پل ده. دلته تقریبا 200 دوکانه لري او نمایشګاه ده چې په دې کې تقریبا 1.5 نفر په دې مارکیټ کې مستقیم او په زرهاو په لسهاو زره انسانانو دپاره غیر مستقیم زمینه د کار برابریږي، او د دې نمایشګاه نه تقریبا په لسهاو زره انسانان کولی شي چې خپل جنس راوړي او ته بازاریابي وسي، او هم به زموږ په صادراتو کې افزود راسي. او په ضمن کې یوازینی مشکل چې زموږ په وچې میوې بخش کې ده هغه زموږ وچه میوه معیاري نه ده، یعنی جهان په سطحه برابر نه ده. نو دا مارکیټ چې انشاءالله آماده شي دلته به د بزګرو د حکومت سره دا ټول به موږ لاس یو کړو تر څو د خپل صنعت لیک معیاري کړو. د وچې میوې پلورونکي وایي چې د دې مارکیټ له پرانیستل کېدو سره به دوی وکولی شي خپل محصولات په ښه ډول سره وپلوري او خپل کارونه لا معیاري کړي. ما اینجا 5 دوکان گرفتیم برای خود دیگه همچنان به مثل ما وره همکارای ما تجارا و دکاندارای میوه خشک، کسی 2 دوکان، کسی 4 دوکان، کسی 1 دوکان، کسی 5 دوکان. ما 5 دوکان گرفتیم، 5 برادر هستیم. برای برادرای خود ما 1 دوکانه، دیگه برادرای ما 1 دوکان برای زوا. ما پیش هم صادرات داریم، حال از او کده بهترتر شده. همین حاجی صاحبا کسی که سرمایه گذاری ده اینجا کردن او شارولی و حکومت ما از پیشان خیلی خاطره خوب داریم، خیلی ببینن که بخش ما مساعد کردن یک جای پاک و ستره و یک جای مساعد خیلی خوب با استاندارد بین المللی. ما خیلی خوش هستیم، خیلی خوشحال هستیم که تک مردم ها پیدا شدن در اینجا یک سرمایه گذاری کلان کردن. والا طبعا ضرورت ها خب بیشتر است، زیاد است. فعلا که کارکرد ما است در مارکتی است که نه به شکل بین المللی برابر است، نه به شکل داخلی نه خارجی. بسیار سیستمش گدوت، دیسیپلینش برابر نه، اما یک شکل شیوه روابط بین المللی را نداره.
دیگه تو فعالیت درست نمیشه در مارکت هایی که سابقه است یا تو شکل معیاری نداره. در اصل از ریاست محترم شارولی زیاد خوش هستیم تا یک کارکردا داخل وطن میکنن یا سکتور خصوصی یا کسی که تو به این شکل سرمایه گذاری میکنن در وطن ما. دیگه با ما خیلی یک همکاری است، هم یک سهولت است، هم خیلی یک کارکردهای خیلی نیک است. در این مارکت خیلی خوش هستیم. خیلی زیاد تشکر از ریاست محترم شارولی، از شخصی که سرمایه گذاری کرده، از شخصی که سرمایه خود مصرف در وطن خود کرده. ما خیلی خوش هستیم. دیگه در اینجا یک دکان گرفتیم، با کرایه گرفتیم، خیلی یک کرایه ناچیز. دیگه میتونم از این مارکت در اینجا یک سینما به شکل نمایشگاه میوه خشک استفاده میشه که یک روابط بین المللی است. دغه هټیوال له مسؤلو ادارو څخه غوښتنه کوي چې د دې مارکیټ چارې ژر پای ته ورسوي او دغه راز جوړ شوي دوکانونه په کمه بیه دوی ته په کرایه ورکړي. تو ساحه مشخص نیست به خاطر کاروبار ما. ساحه مشخص هر که داشته باشه کاروبار خود کنه. دوم دیگه همین با تجارای بین المللی که میاید این طرف تو یک ساحه مشخص ندارم که در اونجا تجارا بیاید و سرمایه گذاری کنن و در بخش‌های مختلف پروسس شود، بسته بندی شود و انتقال کنند به خارج. این مشکلات مده ماست. بله بسیار خوب میشن به خاطر اقتصاد افغانستان، خوب میشن به خاطر مردم افغانستان، خوب میشه. در کل یک بسیار گپی خوب است که یک مارکت میاری صحیح با قاضی جور شده. بله تا حال کارایش تا 80-90% شاید پیش رفته باشه، تا حال افتتاح نشده. یک مارکت استاندارد باید ما داشته باشیم، میاری داشته باشیم که تمام تجارای بین المللی در اونجا بیاد. تمام میوه‌جات افغانستان، فضل خدا افغانستان یک کشور زراعتی است، میوه‌جات هر رقم دارد. اوس مهال د کابل په منډوي سیمه کې د وچو میوو دغه مارکیټ ته چې د دکاندارانو په خبرو کې تاسې واورېدل چې د دغه وچو میوو د ساتلو لپاره نه معیاري ځای لري او دغه راز نه هم له نورو هیوادونو څخه دلته کسان راځي چې له دوی څخه دلته دغه وچې میوې وپیري او بیا یې بهر ته صادرې کړي. ورته مهال د کابل ښاروالۍ مطبوعاتي سلاکار او ویان نعمت الله بارکزی وایي چې د مارکیټ نږدې 90% چارې بشپړې شوې او په نږدې راتلونکي کې به ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. بسم الله الرحمن الرحیم. کارساخت دو مرکز کلان میوه خشک و صنفلگیری میوه خشک در شهر کابل جریان داره که هر دوی در ناحیه اول قرار دارد. یکیش در ساحه محوطه سینما بیداد و دیگریش در ساحه باغ نواب است که به ترتیب 154 میلیون افغانی و همچنین 226 میلیون افغانی سر این پروژه سرمایه گذاری میشه و حجم سرمایه گذاریش هسته و این پروژه به خاطر 20 سال است که 40% شارولی کابل و 60% شرکت سرمایه گذار در او سهم داره که کارشان جریان داره و مطابق با برنامه زمانی که ما داریم ان شاء الله الرحمن آماده به خاطر افتتاح میشه. قدرمنو لیدونکو، تاسو د هټیوالو دغه راز د کابل ښاروالۍ د مسؤل او دغه مارکیټ د مسؤل خبرې مو واورېدې چې دغه د وچې میوې مارکیټ ډېرې اسانتیاوې لري او په دې سره به افغانستان وکولی شي چې د نړۍ بېلابېلو هیوادونو ته خپلې وچې میوې صادرې کړي. تر بیا او بل پروګرامه چې ستاسو خدمت ته حاضرېږم، تر هغو مو په لوی او بخښونکي خدای سپارم.